सूचक सो Good morning, ma'am. Morning. The summer colonel and no curry ma'am, tera mudosh hua. Aur the office ki kala nahi. Takriban pinzash pak kalo na. Ma page ni? So kimza. Ma'am, da sanga khabar ka veta so. Argu ke ma sara. Simple tapos me dano ka chiz so kiyam. To ulta zamana swalu na ke? No. No, ma'am. Rubia hua ya, zis so kiyam. میم تاسو مینا میم یہ تا محمود سیب لور او محمود سیب دا دے زی سدے اغا باس تا دے آفیس نو تا دم را بد تمیزے چی دا باس تا لور پا ریسپیکٹ کی دا سیت نا ادری دے نشی سا سو سوری سری را زیادہ بخانا غوانم کینا دارا تو چې د اسد سیب نن سره سکیجول دی میم زه د مسٹر اسد سکیجول تاسو ته څنګه ویلی شم ته ما سره بیا بحث کې میم زه تاسو سره بحث خو نه کوم خو مسٹر اسد د دیزې سی او دی آئی مین زه د هغه د اجازت نه بغیر د هغه سکیجول چا آؤٹ سائڈر ته څنګه ویلی شم Who the hell do you think you are? Mat outsider way. You are fired. Ma'am, but ma khir kade se di? Zanishim bartash kore si sama da baba pa office ke sab shanji ne kar gayi. You fired. Ma'am. Ma'am. Sadaf, mat HR sir connect ka please. Yes. Sir, is bina zada no kare no wistam. What? Sara ga us rala. اغه دنه خبره جوړه کا اغه بس د نوکرانو وستمو لاړه هغه سوک ته چې تا د نوکرانو بس سی ګور او بابا هم داسې یو کاری ډیر انسلټ یو کوزما څه شي به وبچي څه خو بکړی وی کنه اغه چې پکمه بچ ما اغه فایرډ کا دا اوس راغوړم وات دو یو مین دا اغه پر اغه خطوبه تاسو دا ته پوس کوي چې زریشتیا و مکه دروغ د نوکرانو مخ کې مې عزت وساته کنه آی آسک هر ویری سمپل کوېسچن چې د اسد په سکیجول کې فری ټایم کم دی زه هغه سره سټیس کس کوم د مخ کې نه راته هغه وایي چې د آفس په معاملاتو کې تاسو سو کې چې خبرې کوي واټ یس دټس وات شی سېډ دټس وای ام سېینګ دا سم ماته انټیګریټي سوال دی بابا ها اسد بابا مینا زما سیکټری ولی وستا لکه چې هغه وایي هغه په تمید کړی دا ما ته به ویلیو تاسو ته به ویلیو ډایرکټ وستو والا هغه د سوک ستا خور او زما لور سمره چې په دې افس تا حق ته عمره داغه بابا سر رولز ریګولیشن هم شته دې کپنه و شي هغه ویلی دنو فایر کا سورہ دو پس پری هایر کې بابا زین شم فایر کولې اسد جاست فایر هار Thank you for supporting me, Baba. I meant a lot.
Hello. Hi, Daniel. Hey, Sangal de. Sakhas na. Borki da maza. Ma be, ma uta bajar te dinner ta lad shu. Zakh tayarim. Zada roza maus? Nana, ta ta zara tlu zarurat nishta. Zama tabiat satik ne de. Oh, God. Sishivi di pata? His na bas asi. Sardar taba. مرای خرابا پتنیشتا سسا فاین خود تا ده زن خیال ساتل پکار دی تا خبری کنا ده یو دوست به حیث تا زمان ده پار دیر همی خا تا ده علینه ناغتا پوسو کچی ما در دویلیو نا موقع ملاو نشوا خا وارمی نا ما نکنا بلکل دا وقت خبری نشکی ده مایند کوه ما چی طبیعت تی تمرا خراب دی؟ نو ڈاکٹر تی ازان خود لی دی؟ آو، زو میڈیسن خورما خواب، زو بیاتا سر خبری کن اوکی، بای نا زما فون اٹینڈ نکو کی نسبا غی سر راغلیوم آو آف کورس شاین بچے تو خود اما آفیس تا ہر وقت رات لیشی اسے چے بس کے کہ کافی کافی پلیز آف کورس ہاں تو کافی رو دے گا تینکیو نو سنگ راغ لیتا ما تاسو په خپل برډې باندې انویټ کولې کله دستا برډې سبا ماخام زما په خیال کې زه به در نشم زه ډېر بزی یم سبا ماخام که تاسو رانلی نو زه به کیک نه کټ کوم کیک به نه کټ کې دا څه ماشومتوب دی ماشومتوب وي که هر سي زه به سبا ستاسو ویټ کوم مینا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے بچے خیم جی بس دانیال حال تپوس لا راغل وی چی تب می دا او اخ بس بہر تل دی د وی روڑی ها اس خبر سره ما خبر وکڑی زر براشی ک غوڑ نو ویٹے او ک ا نانٹی بیاز زما نا وقت بشی سید اللہ پامان تو مینا سر اولے نہ ملاوے گے موری شی از ٹربل اچھا چھر تم زی بربادی راولی اس پہ تمہارا گرانا زماو دالی نے بیا دوستی جوڑا شوی دا او د مینا په وجه زدن ڈسٹرب کول غواړم سه بابا اخر مینه د څوک چې زما سیکټری فایر کوي د هر څه سره هغه مال نقصان را کول غواړي بچی ته په خبره ځان پیولو کوشش وکړه مینه دا غنی چې زه ملازم نه دا غي نه زیات حیثیت ورکوم هغه خبره دا څه وکړه چې ما سره بل چای سنو بابا هغه ټول مردا غنلې دي چې زه تا او الینا سره زیات مینه کوم هغه احساس کم تاریخ کار شوی دا بابا که زه تاسو ته دوم
چې دا هر څه هغې ما له ټف ټایم راکولو لګړي دي صرف سیکرٹری نه ایوری تھنگ زما فائل زما کانٹیکٹس آئی انڈرسٹینڈ دیٹ شی واز اے گڈ سیکرٹری آئی انڈرسٹینڈ بچے بابا یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ هغه ډېره محنتی جینے وا ګور څه چې وشو هغه وشو اوس دا مسله حل کول غواړي It's all right. Please. خالد سے مال دیو نے سیکٹری ارینجمنٹ ہو گئی بلکہ اوکار ہو گئی سبا پہ اخبار کے ایڈ ورک گئی راځي کنه او ضرور تا دومره انسیسټ وکړه چې راتلم بزو لا واخلا تھینک یو هپی برتھ ڈے راځي شاین نور ملمانه چرته دي اوم تاسو خو یې د نن خاص ملما تا ماته دروغ ویلې دي دروغ خو مې نه دی ویلې برتھ ڈے زما بس نور سوک مینه دی راغوختی سی واده ستا سونا شاین ستا رویه ما تا دیر عجیب شان خکاری و دا پا کم انداز تا ما سر خبری که نزما پا انداز کسی مسئله دا او نزما پا رویه کی بس تاسو می پخپلا خوشحالیه کی شریکو لے بس شریک می که ہلو ہلو محمودا چرته یې ته اتکی ازما کار لکشان خخ ټیک ته اصل کې نن اغه میټینګ او ډیلیګیشن چې د امریکای نه راغلو اغه کینسل شو نو زر راشه ضروری خبرې کوو زه درځم اوکے تھینک یو بای مالت للدی ما خو پته نشته څه سوچونه کړو تاسو خو ما یوازې پرېږدی او ځئ زما خیال دی چې ته به د خپلو امزولو سره زیات انجای وکړې خو زه خو تاسو سره زیات انجای کوم زه ستا بکواس اورېدو له نیم راغلی پوه شوې ته ہلو سکے حسم نا تم یادولی دوایا چکل ب ملاوی گو ډیر زرب ملاوی گو غم د همیش همیش د پاره نن مور بابا ما سره خبره کوله چې تاسو کوړه په ډیر زر درجو زمنګ د واده خبره لا دا بسئی زما کوروالم په دې انتظار دی چکل و تاسو راځي او کله به رشتہ غواړی چې هغه بخا کوي خدار ته وایا چې مونږ به هنیمون لا چرته ځو چرته چې ته وې ښه نو زما په خیال چې مونږ له هلته تک په کار دی چې چرته ستا او زما نه علاوه هیڅوک هم نه وي ښه نو بیا به داسې وکړو چې په هایوې زما فارم هاوس دی هلته بلاړ شو ځکه چې هلته څوک هم نه فارم هاوس دا څه ځای نه ده تک څه یا داسې ټوکې مې کولې چې چرته ته وې هلته بلاړ شو اوکے اوکے بای
لگرانے خبرے ددی خود روان دیکھے لگرانے دوی نا منگلا فکر پکار دے پیسے خو منگا ورکو یار تا تا پتا دا چی بیگم بیگم سوک ولی کئی زکا چی داغ بیگم نی رو را زمان دا بیگم خویز غم نیشتا صرف دا بزنس غمونے پسر آغشتی دی پریدو محمودا او ارتزار اور تاسو پتاس پوی نشو ما چی صفت میں کبھے او کخان دے را پوری ام دا خبر دا خواندان لگ پولیٹیکل کی دل پکاری ولی چی اغوی بخبرو کی گیر نشی اسی خبر خو تاسو سما اکڑا زما ایڈوائس خدا دے چی خود تا رشتیا وے نو بیام یقین نکی خود تا که دروغ وے نو خود بیام نکتی رو باسی بہتر دارا چی سکی اغاو کا رستو بیا رکا گو محمودا زبا سس پا صرف دا ٹوکی وی کچر تا دا کار خبر بم کوئی یار محمود دالینا و دا دانیال دا وادن پس دا دوان خو بخواخیانی جوڑی شی دا غین پس پا بیا گورو چی سکی گی دا سم ندا ارتزا زبا کوشش کوم چی سمر خموری امزا چی دا غین زیادہ خو خواخی جوڑا شم بلکل بلکل رندارم دا سی بکی گی من خودیر خوشحالیو چی زمانگ دوستا سو کور تواد کی گی دانیال دیر خالک تے نور دا خدای سو غوارو دا دی مطلب دی چی تاسو تا پا دی رشتہ ما دی سی اعتراض نشتا نا پا رشتہ خود ما بیخی اعتراض نشتا دیر خوشحالیم اعتراض ما محل ویه چی وازده که تا راحت پا تلی خان سندر لرون غستو زما خدایا ما محمود تا ایسی اعتراض نشتا خو خب دی چی دا علینانم تا پوسکو آو آو بلکل مون تا پا دی اس پرابلم نشتا آو آو گریت روز پرو غوڑو اغا اتا که لگو علینا تا واس کا زیر آوالم سوچو کو تا سبارا کی تو خدا سے ویچے دو دسنا خبر نے چیز دا نستا پوسکو گورستا دا وا دبارا کی زب دے بارا کی لا ہی سوچ کول نہ ہوارم زی صرف دا سوچ کول ہوارم چی زبو پخ پلوخ پو سنگ ادرے گم دا والے تا خیر زانتا ویسا دا مشروع کشر ادب دا کی نشتا سا تاله دا حق چادر کړی دی چې خپلې فیصلې په خپله کوه اخر ستاسو ما سره څه دشمني ده دشمني خو نه ستا د ښې سوچ کوم ستا واده کول غواړم خو زه نه کول غواړم سیفور انکل سره نه بلکې چا سره م نه زه به صرف جوب کوم او په دې کور د داغ لګېدلو کوم کمی چې پاتې دی چې هغه م پوره شي او چې خلک د لرې نه ماته اشارې کوي هغه د اسما ترور روانه ده چې کومه د هغې ګټه خوري زخ پا جواب صرف تا دیکور حالات خو کول غوارم بن که دا دیکور دا حالاتو سمولو دا ڈراما ستاسو غنتی دا جنکو دا دی ازاده پشا چی کم لالی چوز دا غیر دیر خبریم تاسو چی سگنے اغو گنے زد دا یو دو زخ نا بل دو زخ تا نشم تلے زکم اخبال لارا خوخ اگڑا پوشوی تاسو؟ Hello. څنګه یې تاسو؟ I am fine. Why? زما سویلو سره څه فرق پروزی؟ تاسو یې چړو پوهیږئ نه؟ څه مطلب دستا؟ مطلب دا چې تاسو یو ډیر ښه انسان یې. Thank you, شاهین بچی. تاسو چې ما سره خبرې کوئ نو دا ولې نه هیروئ چې زه د مینا مرګری یم هم زولی. زه شاهین یم. او ما له تاسو سره خبرې خوند راکئ. Yes, come in. Please have a seat. Mrs. Matasu,
اول جاب نه دی کړی. ستاسو ډیپلوماز او کوالیفیکیشن مې چې وکتو ډېر خوشحاله شوم. خو ګوره سر، الله چا کله سترګو سره نه دی کتلی، خو که عقل یې نو پېژندلی شي. تاسو دا ویل غواړئ که نه چې وداؤٹ اینی ایکسپیرینس تاسو د جاب ریسک؟ نه، ما څه نور ویل غوښتل. مس اسما د یو ملټی نیشنل کمپنی ده، تاسو به راتلو کې زموږ د آفیس ماحول خو کتلی وي. که زه تاسو نه یو سوال وکړم نو تاسو به مانډ کوئ خو نه؟ سر ډیپینډ کوي چې څه سوال دی. تاسو دا حجاب ولې اچوئ؟ فیشن، مجبوری یا څه نوره مسله ده؟ سر خلک سموکنګ ولې کوي؟ په څه مجبورۍ کې؟ فیشن دپاره یا سټایلش کاری دوله؟ مے بی د سټایل دپاره یا خپل سټرس ریلیز کولو دپاره، بیا هغه د دې عادت شي. همدا شان سر، زه هم د خپل دننه شرم او د بهر د خیرنو سترګو بچ کېدو نه حجاب اچوم، اوس خو عادت غوندې شوم. تاسو انټیلیجنټ سره سره کنوینسنګ هم یې، خو بیا هم زما تاسو نه یو ریکوست، که چیرې تاسو آفیس ته راشي او د حجاب لرې کوئ نو ښه به وي. زموږ ګڼ شمېر انټرنیشنل کلاینټس دي، زموږ یو ایمیج دی او زه یم چې هغه برقرار وي. سر، ښځې دپاره پرده څه شی؟ زما په خیال په دې یو ملټی نیشنل کمپنۍ چلولو والی نشي پوی دی، او ما دپاره نوکری دومره ضروری نه ده چې دې دپاره زه شریعت پرېږدم. زه په هغه جنکو کې نه یم سر چې کومې دنیا دپاره دین پرېږدي. گڈ بائے. نیکسٹ. جینے سچلو جستا دا نوکرے پتہ نشتا، نن سبا دا نوکرے ور کولو والا تا قبلیت نہ زیاد تا خپل ایمیج خکولو زیاد فکری. ولے اس سچلو شو؟ اہوی تا زما پو حجاب اعتراض دے، مام و تا صفا صفا پو مخ جواب ورکو. بی بی که زما منی نو دا خیالو نا دا زرن اوباسا، نن سبا نوکرے دا سپاسا نے نمیلاوی گی. وعدو کا دا لگ خپل کاروبار دے، او دا ٹولو نا غٹا دا چے غستا سر سر دا دے کور ذمہ وارے مجھے ٹولو تا تیار دے. اگا خو تاسو پریک دے، ما تا معلوم دا چے حد کم ذمہ وارے خبر گئی. اول دی دا خپلو سلور بچو دا خز ذمہ وارے او چتا کی نو بیا دی نوری خبر گئی. خپل عمر تا گوری نا ہوا دا کئی دا خپل نیم عمر نم کم عمر جنے سرا. نو پا دے کس دی؟ اس تا دا کم شہزادہ انتظار کے؟ ما تا دا شہزادہ خواہشم نشتا، نوکری بکوما او بخپل خواخ بجون تیروما. خواہ؟ نو بیا زم گورم چی تخپل جن بخپل خواخ سنگ تیرے. ہیلو، مسز اسما، ریاض خبر کوم د جی فارمانا. جی، تاسو سبا یو بجه میټینګ دی اسد صاحب سره؟ په کوم سلسله کې؟ دې نه هوځنیم خبر، تاسو سبا راشه. جی ٹھیک ده، تھینک یو، الله پامان. بس کا دانیال، بس کا، بس کا مڑا، بس کا. نن
باندې ډیرو خندول مزه او ونه سو شو اوس خدا پوره کتاب پروت ما سره خو ولی یار زګه چتابا تابا خندو من استاب په خېټه درد کیږي او چې په خېټه درد کیږي نو استاب ایبز جوړيږي خبره وره ته کور ته ولې ناراضي خدا زړګي سره دربشم ستا کور ته زمانه اوس ته دې ته کور وایا اوس خو ستا کور هم دی کنه زړګیا خپل کور ته درځم صحیح شو اوس دې وکړه خبره خزه شاه بزر کوه زه زر راشه زما خواله چې ځان تیار کوم خو خس خر سره ملاوي گما خچ څنګه راځي نو راشه خو بس زر راشه خا بای مسز مزه د پرون پر وجه ما نه ډیر ملامت یم مت دا سينو ویل پکار ستاسو کوالیفیکیشن مې وکتو تاسو له یو چانس درکول پکار دی ستاسو دا خبره ښه ده چې څه سوچو کې هغه ووایې صرف زما د خوشحالۍ دپاره یې داسې څه نه دي ویلي چې خپله په یقین نه لرې ته او مونږ ته هم د داسې خلکو ضرورت دی سو ویلکم ټو د کمپنی ستاسو اپارټمنټ لیټر تیار دی تاسو مسټر هادی نه ډیټیلز واخلئ تھینک یو سو مچ سر زما به پوره کوشش چې زه تاسو مایوس نه کړم عادی صاحب زه مساس مستا خواله در لیگم هغه ته خپل جاب ډسکرپشن او سیټ ورته وخایي تھینک یو سو مچ سر ویلکم چیس کولول راغم ته چیرته تلې خو نه کنه یو ضروری کار مې و روانه وم اساره شوی به وې خو تا غوړه زما او د دانیال په لیدو دانیال سره دې خبرې وکړې خو ما نه دې ته پوښتنه ته ضرورت پېښ نه شو خو زه ویل غواړم لکه ساتي سارشه بس دومره سات چې سومره سات کې ته دا چې اوس کې دلته چې خط دلته خبره ختمه کله خو لکه د خور زما خبره ومنه نه تا خور گنل ما تا همیشه گران پریوزی کستا دا خیال دی چی ما پا دی چیو که زهر چولی دی نو ٹیک تا زبا دا دوارو که پونه نگوٹو کم نا نا ایٹس اوکی راکا زر خبرو کا پا مانا وقت دی تینکس فرسٹ آف آل وایه دانیالا تروری الینا چرتا دا اغا ټیک خدا پته نشته اوس راغلم ولی څه چل دی تروری اغا فون نو چتای زما زه د ډیر وخت ټرای کوم مصرف بای نه تروری اغا مون کر راتلا ام ائی ایم اکچولی وریډ ټیک ته ام زای ګورم خجی دغه دې پامان Alina? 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 Alina?
ہیلو دالینا طبیعت اس خطرے نہ بار دے دا اللہ لاکھ لاکھ شکر دے دانیال تلل توسا زیو کار ختم بیا رازم الا دا وقت دا خور نزیات سے ضروری کار دے شتا یو صدا سے کولو روانی میں چھنے بتاو سر او نا علینا سر بیا سپا دوشی دا کار ما تٹر وڑان دی کول پکارو خلام سنے دی تلی چیک کر بچی خبر خواورا اللہ لاکھ لاکھ شکر دے بچی چی اشا درکڑے ہوا چی چی خو مالا مین را کڑے ہوا اس خود آگے پارا کا تنو ہے ارانے گم ہمنا دمرا حرکتونه مې اورې دلی دي خدا حرکت ډېر خطرناک کسب شي ونو مال دې جنې سره خبره کول پکار دي او ته په خبره نه کې پښوی محموده محموده چې څومره زمانه د لرې تلو کوشش کې زه به تا نه پرېږدم ته دومره سپیشل نه یې همدغه خو خوبیانې دي په ما کې یو دا چې زه د خپل کمیټمنټ نه رسته کېږم او دویمه دویمه څه دویمه دا چې زه تا سره ډېره مینه کوم روزا گاڑی نا رزا نا پریدا زمالاس دلتا بچار تا تخت میڈیا دلتا نتا تخت دیم نشی رزا اوس دچ تکم حرکتو نکے کنا زب بابا تے ماغا پتا اوس تا مور دوڑ د کورو باسی بابا تا بال ویچ کل دلتا ن لاڑ شی تم من کڑی وی کنا چلی ن سر سدا سولٹا سیدو نکی اوس در تخم اوس پتہ خبر شی چ ستا سر سکولی شم راکو زشا سب کہتو از چی در تویم
کوم یا سد خلی روان اوسا خلی روان اوسا در تمویل کنا جنگی سغواڑے تھا وعدو یوازی